لوزونه کړیو چې د دې هغه وران کورونه به جوړبل شي ولې ډېر متاثرینو کورونه په خپل خرچ جوړ کړی دي خو حکومت دوی ته موازی رقم نه ورکوي نور تفصیل ګورې اقبال حسین اقبال په دې رپورت کې دلو یو لو یو قدرت نور ابا یو تمنا دا اور دیش کنا ستا دس کنی اس کنی ما خام نه لګې د چا دزړو لګې دیش کنا پخبر میجن سے کی د ترا گرے لک برا زپن شبی اول سرا حکومت لوزن کڑیو چې خپل کورونا تا بیر تا واپسه پر محل به د دوی رنگ کورونا دوباره جوړول شي د دې دو پارا د پر میجن سے پولیټیکل چارواکو دوران شبی کورونو سروې هم کړی دا او ډیر متاثرین ته د کورونو جوړې دو لپارا رقم هم ورکړې دي خو هغه متاثرین چې د هغه شمیره په زربونو کې خود لیکيږي د بچو او تر سرو د سر پټې دو لپارا یې کوران کورونو کې ایواد وی کوټی پخپلو پیسو جوړ کړی دي هغه متاثرین ته امدادي رقم نه ورکړې کیږي په دې لړ کې په منځنۍ کور می مندوخیل او اشخیل تور غرسیمو کې غریب او بیوسه متاثرین خبر نیوز ته خپل فریاد سپد ډول وکړو چې کله مو وطن ته واپس راغلو مو سره دا وعده شوې تر تاسو کورن دا به مو بالکل په مغه شکل د ته جوړو خو نن ورځ پرې هغه کورونا ته بیا مو کله واپس شو چا سره کا پیسې به زلګا لگا ځان ته چې جوړ کو چا سره نه مال ماتول څه شي و هغه مطلع داره چه تل اسمالان دیمو پرتو و هغه زان تا لگی لگی عبادی مو وکه و نه نه رجا پری مو دا حکومت جارو چه مصره هغه توان چه کمو چه کلره هغه توان دیمو تا میلاو شه خو حکومت مو تا نرکی و نه نرکی پا دی علاقه که یو کارم دا چه نده پاتی چه اغا ویران نیشوه خو چه کم ویران دی استه دی اخو دا خود بشی چه کم جور شه دی مو پخپل و پسی جور کردی دی دا غد مو تا مورا پسی میلاو شه چه کمی مو لگوالی دیور بانی دا جب کړه تو څو ورسې کو خبر اور نه بس ټول نه باندې جوړم سره کې باندې جوړم کورونه باندې جوړم او د کله لکړې مو سره وکړې شپې ګان واو کول دي مو په ډاک شپې ته رو خبر اور نه ټوټه مخ نه ډړواله ما چې پرته وغړې ستمبر 2012 کې مو خلکو ته وپسی ور کړې او 2017 کې حکومت ورسې سي ګوري سره وي ته کورونه نه کې نه جنا او کړه کې د پینی میچو ته فرا چوتنا دا نه خبره مو ده چې حکومت 2012 کې سره وکړي فرا سروې نه دي شنو مکړي مو حکومت مطلب بار شاغا سروي راوخلا ماغه کی کومه کما يغه پراکه وګدا مو مطلبان شو ته نمود اتول کوم هاي کوټ کې کی شو د حکومت خلاف مو روان دا اوس د کوم مسر کاغذ دي چې حکومت مو مطلبان مني نو مو دار اتول کوم هاي کوټ کې دی باندې کی شو بګدا بو ته وکیل نس د دغه سیمو زپلی شی متاثرینو اعلی چارواکو نه غوښتنه کړې ده چې د نورو متاثرینو په شان دي د کورونو د جوړېدو لپاره دوی سره هم پورا پورا مالی مرستې وکړلې شي کنی دوی به په احتجاج لاس پوری کړي کیمرامین محمد بسیط سرا اقبال حسین اقبال خیبر نیوز خی کلے اشخیل مندوخیل تور غر کرم ایجنسی دیوی میاشتینه سیوا وخت شو بلوچستان